ستال راتاګ سر ولاړی سور خزان رسول ستال راتاګ سر ولاړی سور خزان رسول نبوی سیرت درنو اوریدونکو ستاسو پام راړو د الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب د نبوی سیرت خبرونه ته آشنا سو لا ګلان رسول ستال راتاګ سر ولاړی سور خزان رسول بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر منو أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني منوالو بسلامونو أو نيكو هلمو المانزم ستاسو روختيا أو خوشالي دفاك ربنا وارم دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. په دې هیله چې دا خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع ځانګړې شوې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هجرت په هکله، او په دې باندې به هم وغږیږو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د هجرت لاملونه څه ول. انشاءالله په مخکې خپرونو کې ما تاسو ته ځینې د هجرت مسئلې بیان کړي دي، خو غواړم چې په څو خپرونو کې تفصیلا در رسول الله صلی الله علیه و سلم هجرت مدینه منوره ته او د مدینه د خلکو استقبال چې رسول الله صلی الله علیه و سلم لمانځنه څنګه کړي تاسو ته وړاندې کړم. مشرکین ولیدل چې په مکه مکرمه کې ورځ تر بله خلک د اسلام مقدس دین طرف ته مخ راړوي، او د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم دعوت مني. نو مشرکینو چې کله دا ولیدل دوی سره ویره پیدا شوه. دا ویره ورسره پیدا شوه داسې نه چې ټول زموږ نه مخ واړی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ده او د هغه ټولی قوي شي او په موږ باندې حمله وکړي او موږ ذلیل کړي. نو دوی ته دا خبره معلومه وه چې د دې دعوت اصلي مشر او د دې دعوت اصلي چلوونکی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. نو په دا تصمیم شو چې د رسول الله لاره ولټوي چې د دې په مقابل کې موږ څه وکړو. نو دوی په دار الندوه کې یو اضطراري مجلس جوړ کړ چې په دې مجلس کې د هغه مشرکینو مشران ټول موجود ول. همدارنګه د دې و دې مجلس او شورا ته شیطان د شیخ نجدي په چهره کې هم حاضر شو. نو ابوالاسود دا تجویز او دا رایه پیش کوي که محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ جزیرة العرب نه وباسو د مکې مکرمې نه وشړو، نو کیدای شي چې موږ خپلو هغه مخو ته ورسیږو او د دې د دعوت چلولو نه موږ په امن کې پاتې شو. ابوالاسود ویلې چې زما رایه او زما تجویز دا ده، لکن شیطان ورته ویلې نه شیخ نجدي، چې په الله قسم چې دا ستا تجویز او دا ستا رایه صحیح نه دی، ځکه الله رب العزت محمد رسول الله ته داسې ژبه او داسې اخلاق ورکړي که تاسو دا جلاوطن کوئ د دې ځمکې نه وشړئ نو په بل ځای کې به خلک د الله دین طرف ته راوبلي او د الله وحدانیت به خلکو ته بیان کړي. ټول خلک به د رسول الله په خوا کې راټول شي او یوه قوي ډله به جوړه کړي، په موږ باندې به حمله وکړي، بیا به موږ ذلیل کړي. ستا رایه صحیح نه ده. بل مشرک په نامه د ابوالبختري وچتیږي. هغه دا وایي چې د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د دعوت نه یا د هغوی په ژبه باندې د دیو د مشکل او د ضرر نه هغه هله موږ په امن پاتې کیدلی شو چې دا په یو بندیخانه کې واچوو او لاس و پښې په زنځیرونو باندې وتړو. لکن شیخ نجدي د ابوالبختري دا رایه او دا تجویز هم ردوي چې د ستا رایه هم صحیح رایه نه ده، ځکه الله رب العزت رسول الله صلی الله علیه وسلم ته داسې اخلاق ورکړی دي او داسې ژبه الله هغه ته ورکړې ده چې خلک کله د رسول الله لیدلو ته ورځي نو هغه ځای نه هغه د بندیخانې دروازې نه به خلک الله دین طرف ته دعوت کړي. نو خلک به بیا هم د رسول الله خبره اومني او زمان په مقابل کې به یوه لویه ډله جوړه شي. د دې نه وروسته د ټولو نه لوی مجرم ابو جهل علیه لعنه هغه خپل رایه پیش کوي. هغه وایي چې د رسول الله په باره کې زما رایه دا ده چې د هرې ډلې او د هرې قوم نه باید موږ یو ځوان انتخاب او غوره کړو او بیا هر یوه ته تیره توره ورکړو او بیا دا ټول د پیغمبر علیه الصلاة والسلام کور طرف ته ورشي چې کله هغه د کوره راووته په هغه باندې حمله وکړو او قتل یې کړو. ګویا چې دلته یو کس قتل نه دی کړی او د دې قتل نتیجه به دا شي چې په ټولو قبایلو کې به دا خواره شي او د رسول الله چې کومه قبیله ده
هغوی خو ټولو سره جنگ نشي کولی، نو د ریت د پاره به راضي شي چې موږ ته دیت راکړي، نو دیت به ورکړو خلاص. شیخ نجدي ورته وویل چې خبره هم همدغه خبره ده. نو د ټولو په دې ظالمانه قرارداد باندې اتفاق وکړل او په دې تصمیم شو چې دا کومه رایه او تجویز چې ابوجهل پیش کړی په دې باندې عمل وکړي. نو کله چې د نبی علیه الصلاة والسلام د قتل ظالمانه قرارداد مکمل شي د مشرکینو په لاس، نو حضرت جبرائیل علیه الصلاة والسلام د خپل رب د طرف نه محمد رسول الله ته وحی راوړي او د محمد رسول الله په خدمت کې حاضریږي، او جبرائیل علیه الصلاة والسلام محمد رسول الله د قریشو د هغه سازش نه خبروي او ورته دا وایي چې الله رب العزت تاسو ته د تلو اجازه درکړی چې تاسو هم هجرت وکړئ مدینې منورې. او جبرائیل علیه الصلاة والسلام پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته د هجرت وخت هم تعینوي او دا ورته وایي چې نن شپه تاسو په خپله بستره باندې مه ویده کیږئ، په کوم ځای کې چې تاسو ویده کیدلی هلته نن شپه مه ویده کیږئ. کله چې دا اطلاع محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رسیږي، نو د غرمې وخت دی، سخته ګرمي ده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ځي د ابابکر کور ته. بیبي عایشه رضی الله عنها فرمایي چې د غرمې وخت و چې د ابابکر په کور کې، یعنې د پلار په کور کې ناسته وم، چې د چا آواز مې واورېده چې ابوبکر ته یې ویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم را روان دی. په دې وخت کې و چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام زموږ کور ته راننوت. زما پلار رسول الله ته ویلې چې زما مور و پلار استانه قربانی په دې وخت کې او په دې غرمه کې څه لامل و چې ته زموږ کور ته راغلې؟ رسول الله اجازت وغوښته دننه ورغی او بیا یې ابوبکر ته ویلې چې څوک تا سره نه وي، چې زما تا سره څو خبرې دي. ابوبکر ورته وایي چې زما مور و پلار استانه قربانی ای د الله رسوله، څوک نشته دی، که څوک دی هغه هم ستا اهل دي. رسول الله ویې ویلې چې ماته د هجرت اجازه شوې ده چې زه به هجرت کوم. ابوبکر صدیق رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي چې د الله رسوله، زما مور و پلار دستانه قربانی، چې آیا په دې سفر کې زه تا سره هم شریکېدلی شم؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي هو. و پیغمبر علیه الصلاة والسلام ابوبکر د دې جریان نه خبر کړ. اوس مشرکین ځي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کور محاصره کوي، چې هغه یولس کسه مجرمان و ټول، چې ابو جهل و عقبه ابن ابي معيط و حكم بن عاص و نظر بن حارس و اميه بن خلاف، طعمه بن عدي، ابي بن خلاف، زمعه بن الاسود، ابو لبهاب، همدارنګه لبهاب بن الحجاج. نو چې کله شپه لږ تیاره شوه، ټول لاړل د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د کور دروازې شاته کیناستل او په دې په تمه ول چې کله پیغمبر علیه الصلاة والسلام ویده شي، نو موږ به په هغه باندې حمله وکړو او رسول الله صلی الله علیه وسلم به په قتل باندې ورسو. به هر حال مشرکینو د دې سازش لپاره نیمه شپه مقرره کړې وه، لیکن الله رب العزت په خپل کار باندې غالب دی. د الله رب العزت په لاس کې د ځمکې او آسمانونو پادشاهي ده. رب العزت چې څه وغواړي، که ټوله دنیا را جمع شي چې هغه بچ کړي، نشي بچ کولی. او رب العزت چې چاته نجات ورکړي، که ټوله دنیا را ټوله شي چې هغه هلاک کړي، نشي کولی. نو محمد رسول الله ساتنه الله په زما اخیستې وه، الله د رسول الله ساتنه کوي. ټول مشرکین هم که را ټول شي، رسول الله ته څه تکلیف نشي رسولی. لکه الله رب العزت فرمایي و اذ یمکر بک الذین لیثبتوک او یقتلوک او یخرجوک و یمکرون و یمکر الله والله خیر الماکرین. الله رسول الله ته وایي چې تا هغه موقع یاده کړه چې کفارو ستاسو خلاف سازش کوه، د دې لپاره چې تاسو یا قتل کړي یا تاسو جلاوطن کړي، او هغو خو خپل چلونه او مکرونه وکړل، خو الله رب العزت د دېو د مکر او فریب جزا ورکوي، او الله بهترین تدبیر کوونکی دی. نو محمد رسول الله اوس خپل کور پرېږدي. قریش د خپل پلان نافذ کولو سره د انتهایي تیاریو باوجود دوی ناکامي سره مخامخ کیږي. نو د دې وجې نه په دې نازکه موقع باندې محمد رسول الله حضرت علی کرم الله وجهو ته فرمایي چې ته زما په بستره باندې وده شه، او زما هغه شین صادر حضرمی صادر هغه په خپل ځان باندې واچوه، هغه خپل ځان باندې هوار کړه. مشرکین ټول د رسول الله صلی الله علیه وسلم دروازې څخه ناست دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو موټی شګې او خاورې خپل لاس کې راخلي او د دروازې نه راوځي، دا د مشرکینو مخ ته ورشین دي او دا وایي چې وجعلنا من بین ایدیهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشیناهم فهم لا یبصرون. د دې مخې ته موږ خنډونه جوړ کړل او د دې شاتو ته هم دیوالونه او خنډونه هم جوړ کړل.
او د دې په سترګو باندې موږ پرده راوستله چې دوی رسول الله بالکل نه لیدلی دلی نه کول. پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دې ټولو د منځ نه راوځي رسول الله نه ویني، او دا شګې او خاورې چې رسول الله په لاس کې اخیستې وې دیو طرف ته شیندلې و، د دې ټولو سترګو ته رسیږي او ټولو سر ته رسیږي، او د دښمن نه د نجات دپاره بهترینه دعا د آیت لري. د دې دا محاصره چې د رسول الله کور کې ناست و د سهاره پورې وغځېدله، لیکن لږ شان مخکې دوی ته دا معلومه شوه چې دوی د خپلې ناکامۍ او نامرادۍ سره مخامخ شوي دي. په دې وخت کې یو نابلده او نااشنا انسان راغی، دوی ته ویلې چې د څه دپاره دلته ناست یاستئ؟ ویلې موږ د پیغمبر انتظار وباسو چې په هغه باندې حمله کوو. هغه ورته ویلې چې تاسې ناکامه شوئ، رسول الله خو ستاسو نه ووتلان. او دوی ورته قسمونه خوړل چې موږ خو دلته د رسول الله دروازې شاته ناست یو، خو موږ نه دی لیدلی. او دا ظالمان په دې باندې نه پوهېدل چې د محمد رسول الله ساتنه الله کوي. د خپل ځایونو نه راپاڅېدل، دروازې نه یې وکتل، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځای کې څوک ویده دي؟ نو دوی ویلې چې په قسم په خدای چې محمد خو دلته ویده دی، او په هغه باندې د خپل صادر هم پروت دی. نو چې کله حضرت علی کرم الله وجو د خپل بسترې نه راپاڅېدو چې د رسول الله په ځای کې وده وه، نو مشرکین حیران پاتې شو، او د حضرت علی نه یې پوښتنه وکړه چې رسول الله چیرته دی؟ هغه ویلې چې رسول الله ما ته معلوم نه دی چې چیرته دی. هغو ته دا معلومه نه وه. واقعا هم حضرت علی ته معلومه نه وه چې پیغمبر علیه السلام کوم خواته نه دی. نو په دې منځ کې رسول الله د کور نه راووته، د خپل مال او ځان په سلسله کې د ټولو نه اعتمادي ملګری حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه کور ته تشریف یووړ. او د ابوبکر صدیق د کور نه چې وځي، هغه شاته کړکۍ باندې رسول الله وځي، او دا یې کوشش کوه چې د لمر راختو او د طلوع فجر نه مخکې دوی د کور نه وځي په تیاره کې، تر څو چې مشرکین ونه ویني. او په هغه وخت کې به چې مسلمانانو هجرت کوه، د مکې مکرمې شمال طرف ته بتله چې مدینه وه، نو رسول الله لار غلطی د جنوب طرف ته ځي، یعنی د مدینې منورې طرف ته نه بلکه د یمن طرف ته ځي. تقریبا 15 میله رسول الله صلی الله علیه وسلم مزل کوي، جبل ثور بیخ ته رسیږي چې د هغه په اوچت ځای کې یو غر دی، چلته ډیر سخت کاڼي دي، او هغه غر ډیر سخت غرم دی. رسول الله ابوبکر صدیق سره هلته خیږي. قدرمنو اورېدونکو، د خپرونې دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. د دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري. په دې هیله تاسو هم زموږ ملتیا و دا نور پوړانګو د تیارې د کفر ورکې سولې دا نور پوړانګو د تیارې د کفر ورکې سولې جلوت حسین دی روشان کړل جهان رسول جلوت حسین دی روشان کړل جهان رسول سپیرو سراو کرشن سو لگلان رسول سپیرو سراو کرشن سو لگلان رسول سال راتا گئے قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکی هیلې ومنئ. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ابوبکر صدیق سره ځي د جبل ثور ته. ایو صاحبانو به لیدلی ډیر وچت غر او ډیر سخت غر دی چې په هغه کې کاڼي ډیر سخت دي، او هغه غره ته ختل هم ډیر سخت دي. ځینې د سیرت کتابونه لیکي چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارکې پښې په دې غره کې په ختلو کې زخمي شوې او وینې شوې، او رسول الله صلی الله علیه وسلم د ګوتو په څوکه باندې ته، تر څو چې مشرکین د رسول الله نقش قدم معلوم نه کړي. نو د دې وجې نه د پیغمبر پښې وینې شوې. او ځینې د سیرت کتابونه دا هم لیکي چې بیا حضرت ابوبکر صدیق محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پشا کوي، او د غره په څوکه کې یو غار دی. نو چې کله غار ته ورسېدل، ابوبکر صدیق رسول الله صلی الله علیه و سلم ته فرمایي: یا رسول الله، ته ننوتلی نشې، اول به زه ننوځم. داسې نه چې په غار کې څه اذیت کوونکي سیزونه وي چې هغه تاته تکلیف ورسوي، که یې زه به یې لرې کړم، او که اذیت او تکلیف رسوي نو اول به یې ماته رسوي. دا د هغه مینه وه رسول الله سره. د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ننوته غار ته. الله دې تاسو ته هم د هغه ځای لیدل نصیب کړي. زه هم خپله ډېر په سختي باندې هلته ختلی یم، او هغه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د تکلیف او مشقات انزور زما په سترګو کې پروت و. ابوبکر صدیق غار ته ننوځي، ګوري چې په غار کې کومه سوری دي هغه بندوي. اخر یو سوری پاتې کیږي، نو څه نشته چې هغه بند کړي. ابوبکر د خپل په خیال تبدي، او محمد رسول الله ته وایي چې یا رسول الله راننوځه.
رسول الله صلی الله علیه وسلم غار ته ننوځي، نو چونکه رسول الله ډیر ستړی دی، د خپل سر د ابابکر صدیق په غیږ کېږدي او محمد رسول الله ویده کیږي. چې کله پیغمبر علیه الصلاه وسلام ویده کیږي، نو په دې وخت کې کوم شی د ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه چیچی؟ ابابکر صدیق ځان نه خوځوي، د دې دپاره چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تکلیف نشي او ویښ نشي. خو چې کله درد ډیر زیات فشار راولي په ابابکر صدیق باندې، د هغه مبارکو سترګو نه اوښکې تویږي، او هغه اوښکې د محمد رسول الله په جبین او په رخسار باندې پریوزي. رسول الله راویښي او ابابکر ته وایي چې ابابکر څه دي. ابابکر ورته وایي چې فداکه ابي او میداد را. ابابکر اصطلاح وایي چې زما مور و پلار دې ستا نه قرباني، کوم شی زه وچیچلم. رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلې خولې مبارکې لاړې په ګوته پورې موږي، او هغه ځای کې چې ابابکر چیچلی هلته هغه مسه کوي، او د ابابکر صدیق تکلیف او درد ختمیږي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره د ابابکر صدیق درې شپې په دې غار کې تیروي، او د حضرت ابابکر صدیق زوی عبدالله شپه دوی سره تیروله، او د ورځې به مکې مکرمې ته راته مشرکینو به چې د رسول الله او د ابابکر خلاف کوم سازشونه کول، د هغه نه به ابابکر صدیق او رسول الله خبرو. او بل دا چې د ابابکر غلام عامر بن فهیره هغلته رمه درلودله، هغه یې څروله. چې کله به د شپې یوه حصه تیره شوه، تیاره به شوه، د هغو حیواناتو څارویو او چولیو به چوبې کولې، هغه به ولوشلې، او هغه اوبه به د هغه شودې به په رسول الله او په ابابکر باندې سپلې. او په کومې لارې باندې به چې عبدالله بن ابي بکر راغلی و، هغه چیلې به په هغه لاره بیرته بولې، تر څو چې د دیو قدم مشرکین معلوم نه کړي. نو چې کله قریشو د دوی د قتل لپاره کومه شپه مکرره کړې وه، هغې کې دوی ناکامه شوه، او په یقیني توګه دوی ته معلومه شوه چې رسول الله د دوی د لاس نه ووته. نو ګویا چې په دوی باندې لیونتوب راغی، نو په حضرت علی کرم الله وجهو باندې د خپل غصه سړه کوله. حضرت علی کرم الله وجهو یې ځان سره په راښکلو راښکلو بوته، او یو ساعت یې ځان سره بندي هم ساتلی و. چې کله د حضرت علی کرم الله وجهو نه څه معلومات کولی ونه شو، نو ورغله ابابکر کور ته، او دروازه یې ورته وټکوله. نو حضرت اسماء بنت ابي بکر چې د ابابکر صدیق لور او د بي بي عائشې خور وه، هغه راووتله. د هغې نه یې پوښتنه وکړه چې ستا پلار چیرته دی. هغې ورته وویل چې په الله قسم چې ماته مې پلار معلوم نه دی چې چیرته دی. نو په دې وخت کې کمبخته خبیث او لعین ابا جهل حضرت اسماء بنت ابي بکر رضی الله عنها په څپېړې باندې په مخ ووهله، چې حتی د سیرت کتابونه لیکي چې د اسماء بنت ابي بکر د غوږونه وینې را روانې شوې. دغه تکلیفونه وه چې د اسلام په مقدس دین کې دوی سره راشه، ته مسلمانه خور او مور چې نن ډېر په هوساینې سره په خپل کورنۍ کې ژوند کوي، بیا هم د الله نه ویریږي، بیا هم په منکراتو په فحشا کې گرفتاره، مونځ نه کوي، غیبت کوي، تهمت کوي. نه، راشه د اسماء بنت ابي بکر نه ته درس واخله چې هغې څه کوي. نو وروسته د دې بیا مشرکي یو اجلاس جوړوي، او دا وایي چې په کومه طریقه باندې باید پیغمبر علیه الصلاة والسلام موږ پیدا کړو. او دا یې ویلي چې هر چا پیغمبر علیه الصلاة والسلام یا ابابکر د هغه مړی او ژوندی موږ ته راوړه، هغه ته به موږ سل اوښان په جایزه کې ورکوو. نو مشرکین ووتل، حتی ګرځېدل په جبل ثور کې چې د غار خولې ته راورسېدل، د غار د پاسه ګرځېدل، چې ابابکر رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، دلته خو اوس که مشرکین سر ښکته کړي موږ به وویني. رسول الله ابابکر ته وایي ته خاموشه اوسه، هغه دوه کسان چې د هغو دریم الله وي، هغو ته به څوک تکلیف رسولی وشي. ما ظنوکه یا ابابکر به اثنین الله ثالثهما، ای ابابکر په داسې دوه سړیو څه ګمان او خیال دی چې د هغو دریم الله وي؟ د ابابکر ویره دلته د خپل ځان دپاره نه وه، بلکه د دې واحد سبب همغه و چې ابابکر قیافه شناس وکتل، نو د رسول الله لپاره نور هم غمجن شو. ابابکر رسول الله ته ویلې که زه قتل شم خیر دی، زه یو کس یم، او که تاسو قتل شئ نو امت به محروم شي. په دې وخت کې الله په محمد رسول الله او په ابابکر باندې ډار ډېنه نازلوي، او رسول الله ابابکر ته وایي چې هیڅ وخت کې ته مه غمجن کیږه. او هغه جولا راځي د هنغار مخه ټوله پټوي،
مشرکین د غار مخې ته راځي او وایي که دلته پټ شوی نو دلته به دا جوله او دا جان د کم ځای نه شوی وای. مګر د هغو حفاظت په اصل کې چا کوه؟ الله کوه. نو راشئ ځان په ټوله معنا الله ته وسپارئ. من کان لله کان الله له. څوک چې د الله لپاره شي الله د هغه دپاره دی. که موږ او تاسې د الله په اوامرو باندې عمل وکړو، د الله په احکامو باندې عمل وکړو، د خپل ټول ژوند د الله په لاره کې مصرف کړو، الله زموږ ساتنه کوي. او که موږ په خپل ژوند کې متردد اوسو، د الله اوامرو او احکامو ته توجه ونه کړو، داسې روب او ویره به زموږ په زړونو کې پرته وي او د اسلام او د انسانیت دښمنانو لاسونه به زموږ په وینو باندې سره وي. نو قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. انشاءالله په بلې خپرونو کې محمد رسول الله د مدینې په لاره کې په دې باندې به وغږېږو. په دې هیله تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. پاک الله.